السلام علیکم، زه فواد باچا. نن به زه فوکس کوم په بزنس کانټینیویټي باندې چې یو ډیزاستر وشي او کمپنۍ ته نقصان ورسي او هغه به موږ څنګه ریکور کوو او په دې باندې موږ نن بحث کوو. زموږ د لاست پریویس لیکچر چې زما و هغه و په سیکیورټي تھریټ ماډل باندې. تورې چې رانږدې کوم زمونږ لاست کم لیکچر چې ما ورکړی دی نو په دې و او هغه که تاسو نه یې کتلی نو پلیز وګورئ. نو زه دې ته لږ دې خوا راځم، ما پکې لږ ایډ کړي دي. اوس په تاسو وایئ یاره چې دی ولې دومره تیوریانې دلته استعمالوي او مطلب دا دی چې لیب پکې نه وي، فزیکلي پریکټیکل لیب پکې نشته. او زما په خیال چې ځینې کسان دي هغه کامنټس کوي او هغه کامنټس کوي، هغه وایي یاره وایي لیب ته به کله ځو، لیب به کله کېږي، لیب به تاسو کله کوئ. نو ډېر ښکلې کوېشنې دي او دې ته به ځو وروسته په اخره کې. خو زما په خیال چې هغه په ډېر مایکرو فوکس باندې د هغو فوکس دی او زمونږ دا کورس چې کوم دی په میکرو لیول باندې دی. مطلب دا دی په ارګنایزیشنل یو سایبر سیکیورټي فریم ورک دی، پوه شوې. دا به موږ فوکس کوو ارګنایزیشن لپاره. دا کورس چې انشاءالله هم څوک وګوري نو د هغو به دومره کانسپټ کلیر شوی چې هغو ته به مطلب که جاب کو وشو نو اسانتۍ به د سیوای. نو اوس بیا واپس ځم دغې ځای ته، موږ به دا کور کوو، پوه شوې. په دې کورس کې ښه باقاعده هر یو ډومین دی او دا ډومین چې دی دا هسې نه دي د دې ښه باقاعده ریزنز دي. دا داسې نه و چې بس داسې ایس ایس پي دا کسان وو او دې رالو او بس یوه کمره کې یوازې ناست وي یا داسې چلې کوو او بس دا سوچ یې کوو چې یاره بس یو 8 ډومینز به موږ رخ کوو او په دې ډومینز کې موږ دا ټاپک سټډي کوو. نه، دا ښه باقاعده رخ شوي دي او د دې په دا هر یو ډومین چې دی پوه شوې، هر یو ډومین کې الموست سیکیورټي انوالو ده. په دې ډومینز نه بغیر ارګنایزیشن چې دی هغه به سټرګل کوي چې زمونږ دا کم موږ چې کم سټډي کوو، دا کم تیوریانې چې موږ وکتې، میتډالوجي چې موږ زده کړه، دا ټول موږ اپلای کوو کم فریم ورک چې دي. اوس ګوره مخکې د دې نه مخکې موږ ګپ شپ ولګوو چې زموږ سره کم ټایپ اف اټیکرز دي او د هغې لپاره زموږ سره ډیفینس دی، پوه شوې. نو دا به وروسته هم خیر بیا موږ ته راځي په نور ډومینز کې او په دې موږ ګپ لګوو. اوس په دې یو کې چې زموږ کم په دې لیکچر کې زموږ کم فوکس دی هغه به زموږ یي په ډیزاسټر ان 3 کیټګریز او د دې نه بعد به بیا موږ د بي سی پي ته ورځو، بزنس کانټینیویټي ته. نو disaster in 3 categories دا ډېر زیات یو امپورټنټ ټاپک دی ځکه چې موږ له پکار دی چې موږ ته پته ولګي چې یاره ډیزاسټر ان 3 categories چې دي دا څه دي. دا موږ ډیوایډ کړي دي 3 categories ته. نو دا به اوس موږ رانږدې کړو دلته. نو اولنی چې کوم دی زموږ سره 3 دي که نه. نو اولنی دې خوا چې دی نو هغه دی نیچرل هر هغه شی چې هغه یا ارتکویک شو یا فلډ شو یا سنو شو یا ټورنیډو شو یا داسې هر نمونه نیچرل ډیزاسټر راغی چې هغه بزنس ته ډسکنټینیویټي پرووایډ کړي. مطلب دا دی چې اویلیبلیټي چې دا هغه کمه شي. اوس په دې به خیر موږ نور ډیپ پاس کوو په دې بزنس کانټینیویټي کې. خو دا نیچرل ډیزاسټر کېدی شي او د نیچرل ډیزاسټر د تھرو بزنس ارګنایزیشن چې کوم دي هغو ته تکلیف رسېدی شي او هلته هغو له بیا د کانټینیویټي یو پلان پکار دی چې کانټینیویټي پلان ورسره خامخا وي. که د کانټینیویټي پلان ورسره نه و چې بزنس په موږ څنګه جاري ساتو نو هغه بزنس چې دی هغه مخې ته کامیابېدی نه شي او هغو به ډېر سټرګل کوي. نو هغه بزنس مطلب دا دی چې پیسې رغوي نو پیسې بیا نشي رغولی. اوس زموږ سره دویم نمبر چې کوم دی اولنی نیچرل دی، پوه شوې، یو قدرتي. په قدرتي کې بیا ډېر شی تاسو سوچ کوئ، ټول په قدرتي کې راځي. کوم چې موسټلی موږ په هغې باندې پریویسلی هم بحث کړی و په ریسک مینجمنټ په هغې ځای کې. زموږ سره نمبر 2 په نمبر 2 کې زموږ سره راځي هیومن چې دی هغه
یو خو د کمپنۍ هغه ورته وایي د ویکنس اف د کمپنۍ پوه شوې. هیومن یو داسې کار کولی شي چې هغو نه ایرر کیدی شي، میسټیک کیدی شي، او هغه میسټیک ته ترو یا ون ارګنایزیشن چې دی هغه شټ ډاون کیدی شي. مطلب و یو سیسټم انجینیر دی، هغه یو سرور رن کوي، او هغه سرور چې دی په هغې باندې ویب سایټ مطلب د رن کېږي، یا داسې نور سروسز دي چې هغه بهر کلي ته کسټمرز ته هغه سروسز پرووایډ کوي، او all of the sudden دغه سرور چې دی by mistakenly د هغه نسي چلو شو او هغه وران شو، کار نه کوي، نو هغې ته ویلی کېږي ایرر. او دغه ایرر چې دي د غون بیا هغه CIA ټرای چې د کوم وایي که نه confidentiality integrity availability، نو availability چې ده نو هغه لوز شوه. اوکې د چې کانفیډنشیالټي هم لوز کی. نو په دې کې بیا زموږ سره د هیومن ناراضي وارفیر شو، بیا ټیرریزم دی که نه، سبوتاج شو، یا فاینانشلی موټیویټډ اټیکرز چې کوم دي، دا موږ ټول په دې باندې بحث کړی دی اټیکرز کې یا په تھریټ ویکټرز کې. نو دا موږ خو باقاعده ډسکس کړي دي، او زه امید کوم چې تاسو واپس هغې لیکچرز ته لاړ شئ او هغه وګورئ، نو مخکې ته بیا پوهیږئ. اوس کیدی شي که تاسو وایئ چې یاره مړه دی داسې دي چې بورنګ خبرې کوي، دا ټولې بورنګ دي، خو دا ډېرې زیاتې لازمي دي. ته دې نالج تاسو سره و، کانسپټ تاسو سره کلیر و، نو تاسو ته به جاب میلاویږي. ام ټلینګ یو که تاسو سره که د دنیا هر نمونه ټیکنیکل ایکسپیرینس هم وي که نه، خو که تاسو سره دا کانسپټ نو کلیر په دماغو کې، نو ام telling you man you're not gonna make it to the interview. پوه شوې؟ ځکه چې جاب زما خپله اګین زه تاسو بیا وایم، ځینې خلک یې هغه وایي چې یاره زه سبجیکټ میټر ایکسپرټ شوی، مطلب دا دی په سبجیکټ یو سبجیکټ کې زه د ټاپ ایکسپرټ شوی. زه پرسنلی څه یم I don't like this. زه وایم چې ما هر یو سبجیکټ زده کړی او ایکسپرټ کېدی به کې نو هغه چې تو کله زده کړې نو هغه یو مینجمنټ اونه کې فوکس ته رخ شي. پوه شوې؟ او هغه مینجمنټ په ترو باندې ته لانګ ټرم سوچ کولی شي، شارټ ټرم سوچ نو. ځکه چې لانګ ټرم سوچ تا سره یې که نه، نو هغه شارټ ټرم سوچونه چې بیا ډېر اسان دي او تی کولی شي ایزیلی. نو زموږ سره هیومن کې دا راځي. پوه شوې؟ په هیومن کې و زموږ سره ګوره کمپنۍ ته زموږ سره راتلی شي پرسنل شارټیج، په هغې کې کېدای شي پینډامیکس دی. اوس نن سبا چې د کرونا غویمه ده که نه، کرونا غویمه ده، پوه شوې؟ نو اوس یو هسپتال دی، په هغې هسپتال کې تاسو کار کوئ، او هغې هسپتال کې زموږ سره دي فار ایگزامپل 100 نرسز دي زموږ سره، او اوس دی او پینډیمیک دی، کرونا خلک ډېر شی ناجوړه شو، او هغه چې دی نو اوس هسپتال ته راځي، او زموږ سره آل اف د سډن زموږ نیم په نیمه سټاف چې کوم دي هغه نرسیانې هغه هم ناجوړه شوې. نو زموږ سره بیک اپ څه دی بای؟ زموږ سره بیک اپ شته، زموږ سره داسې نور نرسیانې شته چې هغه بیا زموږ سره بیک اپ وکړي، ځکه چې هغه 50 ناجوړه شوې، نو 50 چې دي نو مطلب ماینس شو، نو هغه 50 په بیا ډبل جاب کوي، او کېدای شي چې هغه کوالټي ته جاب نه وي، یا داسې چې هغه نرسیانې خو داسې نرسیانې چې د هغو سپیسیفیکلی فوکس وي، او کېدای شي یو داسې یو برنینګ کس راغلی د هغه وجود سوځېدلی فار ایگزامپل، هغه ته ټیک کیر پرووایډ نه کړي، نو هغه بیا ډېرې غټې غویمې به دې کې رغېږي. پوه شوې؟ نو د پرسنل شارټیج لپاره به هم ښه باقاعده زموږ سره بیک اپ کول پکاري، او هغه به مطلب دا دی چې موږ ګورو ایز ا پرسنل کنټرول. او په هغې کې بل یو دا دی چې اوس فار ایگزامپل زموږ سره د 100 نرسیانې وې که نه، دا 50 ناجوړه شو، نو دا به موږ بیا کوو، دې ته ویلی کېږي جاب روټیشن. موږ ګورو چې دا ټول نرسیانې چې دي هر یو مطلب هر یو انسیډنټ څه دي ریډي، مطلب که څوک وسېزلی شي او که څوک ناجوړه و، هغو دواړو ټیک کیر کولی شي. ته سېزلو لپاره جدا نرسه او ته رغول لپاره جدا، د نورو عام بیمارۍ لپاره جدا نرسه، نو دا دواړه د یو بل سره چې کریس کراس دې ته ویلی کېږي یا جاب روټیشن. نو چې دا وشي نو مطلب دا دی چې دې ته به د ګوټې یو نور هم ټریننګ وشي، او د هغې په ترو باندې به دې نور هم زده کړه وکړي، نو دا پرسنل شارټیج به کې راتلی شي. زموږ سره ګوره سټرایک کېدی شي، جلوسونه یې که نه، اکثر داسې کمپنیانو کې امپلویز چې هغه ورک نه کوي، ځکه هغه وایي موږ له پیسې راکوي. اوس په دې کلي کې غویمه خیال وکړی و که نه، په امپلویمنټ باندې حکومت سره غویمه کوله چې موږ له استادانو غویمه استادانو وایي چې موږ له پیسې سیوا کوي. نو دغه شانتې اوس یو سکول دی، کېدای شي هغې سکول ته د استادانو کمی و، ځکه چې استادانو په سټرایک کې پارټیسپینټ کړی و. پوه شوې؟ نو دغه شانتې موږ له بیک اپ استادان هم پکار دي، نو موږ له بیک اپ نرسیانې. نو دغه شانتې چې کله هم موږ
بزنس کانټینیوټي کو بزنس ویل کېږي بزنس کانټینیوټي پلان BCP اوکې نو موږ به ښه باقاعده دلته چې دا کوم ډیزاسټر دي د تھریټس دي دا موږ ګورو یوازې د کمپیوټر دا نو د موږ سره اوس په لاست کې راتلی شي انوایرمنټل زموږ سره چې کوم دی ځینې خلک وایي یاره دا کېدی شي دا په نیچرل کې حساب وي نپ دا چې دی که نه انوایرمنټل هر هغه یو ته ویلی کېږي چې یا د الکتریکل یا بجلی کې نقصان وشو یا هیټ چې و هغه کم و سیوا و یا فرشر که نه فرشر د هیټ و یا هیومیډیټي چې کومه ده هغه نمي چې و د کم وي د هغې نمۍ صحیح حساب کتاب دی اوس په دی وایي تاسو پوه چې دی څه وایي یاره ګوره په ډیټا سینټر چې کوم دی دی نه وځم لږ ساعت کې راځم بس ښه دې نه زه اوس راووتم او زه رالم دې بلډینګ ته او په دې بلډینګ کې زموږ سره چې دی دلته دا ډیټا سینټر دی پوه شوې نو اوس په دې ډیټا سینټر کې موږ له ښه باقاعده پکار دی چې هیومیډیټي لیول چې دی هغه برابري زمونږ AC ایر کنډیشن چې کوم دی هغه کار کوي ځکه چې دا کمپیوټر ډېر شی ډیټا جنریټ کوي پر سیکنډز او دا سم هیټ پیدا کوي او کله چې هیټ پیدا شي د کمپیوټر اوور هیټ کیږي کله چې کمپیوټر اوور هیټ شو نو دی بیا ډسکنیکټ کیږي مطلب دا چې دا کار نه کوي ډسفنکشن شو نو د هغې ته لاس زمونږ د ښه باقاعده AC ایر کنډیشن هیومیډیټي دا پکار ده او دا په انوایرمنټل ډیزاسټر کې راتلی شي زمونږ هیومن ویکنس که نه نو دغې ته به اوس راته نشم ووایږم آمین نو اوس موږ دلته وکړو هیومن کې اوکې environment sorry so دغه موږ به ښه باقاعده ګورو دې ته ویلی کېږي هیوک پوه شوې هیټ ایر کنډیشن وینټیلیټر او کولینګ سیسټم زما خیال دی د هیوک موږ خیر به دې وروسته بیا په فزیکل سیکیورټي کې به بحث په دې کوو خو الکتریکل ایشو زموږ سره انوایرمنټل کېدی شي زموږ سره په پاور کې پرابلم راتلی شي یا زموږ سره هیومیډیټي د هغې پرشر کم سیوا هغې کې راتلی شي او دا موسټلی چې دی نو مطلب دا د هارډویر فیلیر شو که نه یا موږ له څوک بجلی د کمپنۍ د هغې بجلی راکوي او کېدی شي د هغې بجلی کمپنۍ کې څه پرابلم راغی او هغه پاور پرووایډر ایشو هغې ته وایي پوه شو چې اوس هغه موږ له یو سروس پرووایډ کوو په هغې کې څه ایشوز رالو او هغه سروس چې دی موږ ته راونه رسېدو یا زموږ سره به بجلی کې اپ او ډاون مطلب آوټیج او سپایکس پکې راتلو هغې ته سیګینګ او دا ورته وایي هغه به خیر به هغې وروسته ګپ لګو نو کلي کې خو یاره بایي هلته خو موږ ورته اوس څه وایو موږ ورته سټاپ لیزر ورته وایو که نه سټاپ لیزر چې دی یا پاور کنټرول سیسټم نو هغه دا یي چې هغه سټاپ لیزر چې ورته وایي کېدای شي د پرونانسیشن غلطې خو anyway you got it سټاپ لیزر چې کوم دی نو هغه د بجلی اپ ډاون چې دی هغه یو سټیبلایز کوي سټیبلایزر دی ته ویلی کېږي سټیبلایزر ورته آی تھنک وایي موږ ورته په کلي کې سټاپ لیزر وایو چې پته نه لګي موږ هر شي نه ټویوټا یې چې موږ ورته ټویټا وایو مرسیډیز یې چې مرسډیز شو اورې هلیکاپټر شو الیکاپټر شو دا ټول دغه شیزونه چې زموږ هم یو دوه خطا کړي دي خو انیوی سټیبلایزر دی خو سټیبلایزر دی پوه شوې سټیبلایزر چې کوم دی دی ښه باقاعده ګوري او ستاسو دا کوم بجلی چې دا اپ ډاون یې دا مطلب دا دی چې دا راغونډه کړي او هغې واټس چې کوم کمپیوټر ته ضرورت دی هغې کمپیوټر ته هغه واټس پوره کوي نو زموږ سره دا درې قسمه ډیزاسټرز دي او د دې دریو قسمو ډیزاسټر نه موږ ته ایز ا مینیجر ایز ا کمپنی ایز ا سینیر مینجمنټ موږ ته باقاعده د دې پته لګول پکار دي چې دې موږ ته پته نه وه چې دا ډیزاسټر چې دي دا کم یو دي او په کومو کیټګریز دي موږ به دا څنګه بچ کړو دې نه خو موږ ځان نه شو بچ کولی چې څومره پورې موږ ته پته نه یې لګېدلي اوس به موږ جمپ وهو بزنس کانټینیوټي ته اوس موږ دا ډیزاسټر دغه د یو رایټ سایډ په دې باندې سټډي وکړه نو اوس په بزنس کانټینیوټي ته کوو خو دا به د نیکسټ ویډیو کوو کوسې ده چې دا ویډیو اوږدېږي نو